بابا غلرات لر داکوان بر اغلل یو سرای به و تختو بیا پیغی بندی به پیسی گوشتلی زنن ده دغ زینا پا چلنج بایم ده پاکستان فوج ده پاکستان اداره هم ده غل داکوانو او غلو پشان خلق و تختول بیای ده کورونو نا دوی پیسی گواری چه چر تا یو ناخوخ پیخه وشی نو دوی هغه خلق چه پا دی که اوریجنل ککر دی اغا تا چه نوایی دا په انټرمنټ سنټر کې دا په بند ځایونو کې چې کوم لا درکه خلک ته دوی سره پراته دي د دوی نه دوه درې څلور کسان راواخلي وایي ورني دنیا ته وایي چې موږ جوابي کاروایی وکړه نو داسې د جنگ توت پې ساتي ځکه پی ټی ایم مطالبه کوي چې ته دا عدالت ته ورکړه دا چې کله په ریکارډ وي بیا دوی دا جنگ نشي پې اوږدولی هلته که په ده باندې جرم ثابت شو بیا به عدالت د قانون مطابق سزا ورکوي دا کومه لار ده چې ته په توره شپه کې یو کور ته وردننه شه بې وسه خلک وي ستا سره ټوپک وي ستا سره بدمشان وي ستا سره زور وي ټول پې ورننه باسې هلته ماشومان ژاړي هلته خوندې مندې ژاړي ته د دوی په مخ کې د دوی ورور د دوی پلار راوه یې باسه ورک یې کړه د هغو خلکو دپاره پی ټی ایم ولاړ دی ریاست کې دغه کار د چا سره کیږي همدا د پښتنو سره کیږي همدا د بلوڅانو سره کیږي همدا د سندیانو سره کیږي هغه خلک یې ورکه وهای او ټکوای او بربادوی بې ګناه خلک وړي څوک چې د دغې خاورې د دغې ولسونو په سر ننګ کوي هغه بیا دوی نه پرېږدي د پښتنو اتحاد اتفاق دوی د ځان دپاره خطر شماري مونږ هسې هم څه ښه ژوند نه لرو چې ښه ژوند نه دی نو زموږ سره اپشن دا نه دی چې په کور کېنو بیا دا اپشن ده چې موږ مبارزه وکړو ښه ژوند جوړ کړو د خپلې خاورې هر هغه فکر هر هغه عمل چې هغه اتفاق زیاتوي چې هغه زموږ په منځ کې مینه زیاتوي ورورولي زیاتوي هغو ته وده ورکوي ټول سره یو ځای کوو چې ټول اتحاد په یو ځای شي زموږ په بخښنه سره هغه دوی ډول راوړ ده به خامخا د دوی په کې لاس وي زمون ته چرته هم اوش کې تو یی هلته دوی د خندا ځای وی کنه د دوی د خوشاله او د خنداګان وخت وی هغه چې کوم ځای کې مونږ په تکلیف کې وژاړو د سردار عارف شهید په مرګ باندې هم په شهادت دوی جشن مانځلای وو ان دا په دې لاره کې مونږ ته تکلیف راځي دا به په ځان تیر وو خو ثابت قدم به وو د خپل مبارزه نه بس تړي کې ګنا نه ستړي کې دونکو مبارزه به وي مونږ دوی ته شکست په خپل حوصله ورکو ملګری غا کو چې دی وایي چې د اوسې فیصله وکړه چې محسن دا وړ د منظور د دوی د ملګرو شمس کارډونه بلاک دي په دې شنت کارډونه د اسه هم مونږ وهلی یو ټکولې دي زمونږ پښتونخوا وطن دی کستا شنت کارډ وی کنه ویزه پکې اوسېګم چې کومه د پخې کوي هغه خلق چې لا تر اوسه پرې په خبره نه پوهیږي هغه ته مور پوهوي چې په دې خاوره باندې ستاسو پالیسي څه ده په دې خاوره دوی د پی ټی ایم د بدنامولو هر قسم کوششونه وکړل چې کله وپوهېدل چې نه پښتون ولس بیا هم ورسره ولاړ دی بیا دوی د جبر لاره خپله کړله د دوی د جبر په لار کې به هم دوی ته ښکاره شي چې دا وطن دا خلک دا د خپل وطن سره ولاړ دي د خپل ولس سره ولاړ دي د خپل تحریک سره ولاړ دي ان شاء الله په راتلونکي وخت کې به د کام وطن ته موږ لوی شګړې راوړو د مشکلاتو لار تل یو عظیم مقصد ته رسېدلی ده مونږ په ځان ډېر مشکلات تیر کړو خو په خپله مبارزه کې به ستړي نه شو مایوس به نه شو دا د دوی جبر ظلم مونږ لا هم ویښوي لا مو هم خپله مبارزه ته تکړه کوي خدای دې تاسو ټول آباد لري خدای مو خوشحال لره ډېره مننه راتلونکي اتوار 28 تاریخ ته به په بنو کې علامتي درنه د مسینګ پرسنس په حواله سره وي ډېره مننه خدای